په دې مرحله کې زمونږ ډېر خواږه او ډېر درانه ډېر ښار ملګري دلته راغلل. هغې ټولو ته زه ډېر په مینه او ډېر په عزت او ډېر په احترام باندې په خیرالي ویم. اوس مشاعرې په دې مرحله کې خپل د پښتونخوا نه راغلی خوږ او ګران مشر سعدالله خان لالا لمایک ورکوم چې مونږ په خپل کلام باندې نمانځي چا چې خپل ټول ژوند د پښتو ژبې پښتو ادب ته وقف کړی اغلی سعدالله خان لالا ته خاص کوم چې مونږ په خپل کلام باندې نمانځي. زما پر ټول سر یې
دلبان هم پتیق تا تزما پلتون سری ورکش ورکش سپیر غما زهم سرد تهم دلتان هم پتیق تا تزما پلتون سری ورکش ورکش سپیر غما زهم سرد تهم سرد و اکلا پریک دا چه لگوس و دا زرگی هم ایمان ایمان اکلا پریک دا چه لگوس هم دا زرگی هم ایمان ایمان دا تا سو بستا ایمان ایمان زهم سرد تهم آزن رو بل که تمام خود سه ازوانان و آخوان نه پر ازوانان و آخوانتان پسر لیوی که خزان وی پڑاو نشتا بس روانی پسر لیوی که خزان وی پڑاو نشتا بس روانی دادا چا پلتون سریم چه نسود نپزیانی فنا سوی بقا سوی عدم سوی وجود سوی فنا سوی بقا سوی عدم سوی وجود سوی کبینا ستر گلوی سو زدہر ستر جمانی فنا سوی بقا سوی عدم سوی وجود سوی کبینا ستر گلوی سو زدہر ستر جمانی کل کل مزر غواری دا پختن لزان اکرام کل کل مزر غواری دا پختن لزان اکرام پا ظاہر اکرام کاریکم پا باطن کی ہم انسانی ہم کل کل مزر غواری دا پختن لزان اکرام پا ظاہر اکرام پا باطن کی ہم انسانی ہم زدہ خیر و شر پا جنگ کے لحظلہ گرفتاری آگا زدہ خیر و شر پا جنگ کے لحظلہ گرفتاری آگا لا انجام خبر نیم پریشان فکر منیم پریشان زدہ خیر و شر پا جنگ کے لحظلہ گرفتاری آگا لا انجام خبر نیم فکر منیم پریشان آگا یو شیر دلتا ہوں تصوف آلدتا دغبریت جوڑ کر اللہ دا لام اکلام پا مکان و لا مکان کے دغبریت جوڑ کر اللہ دا پا مکان و لا مکان کے پلاوشی لا مکان کے بندیوان زدہ مکان ہے دغبریت جوڑ کر اللہ دا پا مکان و لا مکان کے پلاوشی لا مکان کے او بندیوان زدہ مکانی ہم پا وعدت کے کسرت کے پا کسرت کے وعدت کے پا وعدت کے کسرت کے پا کسرت کے وعدت کے دخپر رب نازو عداتا آئینے ہونے حرانی ہم دخپر رب نازو عداتا آئینے ہونے حرانی ہم یو شاعر کلندر وائی دا اقبال گھنی میں شاعرانا یو شاعر کلندر وائی کہ دزلس ترگی لگی سو یو شاعر کلندر وائی کہ دزرس کر کے لری سو بظاہر فکاری ہم حقیقت کے ذکرانی ہیں اللہ کا نکاہی نظر آتا ہوں حقیقت میں ذکران یو شاعر کلندر وائی کہ دزرس کر کے لری سو بظاہر فکاری بظاہر کاریخ کارم بظاہر کاریخ کارم حقیقت کے ذکرانی ہیں Wow, beautiful, beautiful. Wow, beautiful.